बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हर कले दर तवायम स्टडी मशी पर रोग सेहत प्रोग्राम की मासरे हमेशा ही हो नयो डॉक्टर ही खुद दगा डॉक्टर चिकम नन मुंगर तो बलन अवर करे दाम स्टास सुपर रिक्वेस्ट में अंदर आ गले दे और मुंगा होमवर तो रिक्वेस्ट करो चि सर प्लीज स्टास द पर दुमर मैसेजेस राजी दुमर कॉल्स राजी नो बिल्कुल डॉक्टर तारिक महमूद सर दे मुंग सर और डॉक्टर तारिक महमूद सर चे आगे खपल यो नुम जोड़ करे दे होम्योपैथिक फील्ड के नो अल्हम्दुलिल्लाह पागी बांदे बहुम खबर हो पहले द डॉक्टर से हाल अहवाल से अगर ढेर जरूरी है मुंग द पार जगह चे अगर शेड्यूल दुमरे बिजी भी और भी आगे की मुंगा तेन तपोस ना कुछ सर स्टास तबियत सिंह दे ना बिल्कुल के दले नशी सर अस्सलाम वालेकुम और पखैर रहा वालेकुम अस्सलाम शुक्रिया रजिया खोरे डेर मनन कोमा एवीटी खैबर जिता सुमात दावत राख लो او د ای وی ٹی خیبر ټیم چې کوم دین وړي مننه کوم چې ډیر زیات عزت یې ماته راکړلو بالکل سر مننه ستاسو هم چې تاسو دومره بیزی شیډیول کې ټایم مونږ ته وستل ټول په لخوا بز ستاسو هو طبیعت ته پوس کوم چې دومره بیزی شیډیول دی هغه کې تاسو طبیعت څنګه دی او بیا دغه ورځم سینګ تیریږي چې بیزی شیډیول یې نو سر ځان د پرم ټایم مخصوص کړی کنه بس کله خو کله خراب خو دا قدرت یو نظام دی چې څومره به انسان باندې برډن بوج راځي بزنس وسی کیږي نو الله پاک ولا هغه شانته کې سټیمنا او ثابت طاقت هم ورکړي الحمدلله نو الحمدلله بس مینیج کوی دی خپل لایف هم مینیج کوو سوشل اکټیویټیز هم مینیج کوو کلینیک هم چلیږي بالکل سر مونږ ته خو پته ده چې تاسو رسالپور کې کلینیک دی خو رسالپور کلینیک نه اول وزدا سندا ته پوس کوم چې تاسو څومره ایکسپیرینس لګ حواله سر کوم ته لګوای ځکه زمونږ کتون کې ډیر غ بیتابی سره انتظار کوي چې سر خپل ایکسپیرینس شیر کوي په دغه فیلډ کې څومره ټایم او شو او هغه نه علاوه کلینیک هم یو زه دې کد وزي دي دا هم او ایڈریس سر زه کچ ماته خو ایڈریس هم پته نشته خو هغه ویم چې ماته خو بخیر لګ ډیر وی پتا رسالپور کې دی خو زه وایم کینٹ سائڈ کې د خوځم چې سر تاسو خپل ورته وینو هغه بل لا خوندو کې د پروګرام فن بلګ دو بالا شي صحیح از ما کلینیک چې دی نو رسالپور بازار کې راځي دا کینٹ کې رسالپور کینٹ رسالپور بازار کې ټلیفون ایکسچینج سر زما کلینیک دی جی سر محمود هم پېتیک پنوم باندې دی ماشاءالله ماشاءالله او زه هم پېتیک پریکټس کوم دا لاست تقریبا 24 25 سال زما وشو ماشاءالله 25 سال ایکسپیرینس په هم پېتیک کې لرم او دا هم پېتیک سره سره زه یو هربلست هم یم یعنی پازیټیو ول جراحت ست چې حکیم ویلی بالکل سر ما حکمت هم کړی دی او بیا هوموپیتی چې کوم دنو دا ما په شوق باندې کړی دی سر مطلب څنګه تاسو څنګه تاسو خبرو کچ شوق طرف ته تاسو راغلی سدسی فیملی کی پیشنټ تاسو کتل چې هغه دی طرف ته راغلی هوميو طرف ته کنا تاسو خپل ځان څه بیماری رضیا خورې دا چې چلو زه په 9th زه په 8 کې مزه ما خیال لې ما ته سټوخه شو دا سبب می خرابې ده بالکل او هغه به زه دا غنه ډیر زیات خراب وم مختلف قسمه انټي بایوټکس دوايان ډاکټران د کری علاقے او بیا هسپټل کنه بالکل سر خو هغه کور کېدنه ٹھیک شه چموږ له مشوره راکړه جتا سو هم په دې کې لاجو کې دا نو ما پړم بيزل واورې د چا مشوره راکړه بالکل بیا موږ یو ډاکټر صاحب ته زه والد صاحب بوتلم او غره لس وړي وړي ګولې راکړې جی جی او هغه د اتو نه میاشتو کوم ټوخې چې وو نو هغه لا پک په دوسلو رزي کې خکو ماشاءالله زما په مایند کې دا هوموپیتی چې ونه دا پاغه کې بس پټ شول چې زه به هوموپیتی یو ډاکټر جوړېږم او بس بیا چې مخ کې فیسینه پس لاړم هوموپیتی کالج ته هوموپیتی کورس مې وکړ الحمدللہ الحمدللہ سر اور حزوائم چې سر د کومې انګریزي دوايانې مونږه غ ډېر ټایم نه سٹارټ کې کزه خبره وکم د انزایټي بارے کې نن سبا هر دویم تریم کس چې د انزایټي شکار دی اور اوماغه دوايانې وخت سره خوري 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 خو اثر نه کوي او کایم کین سر یو ټایم دی چې اغه ټایم پیریډ پورې دی ټیک وی خو لایف ټایم د پاره دی بیا هم اوماغه په دوايې باندې نو سر دا غي حواله سر کتا سمون ته وي چې هوميو کې د دې څه علاج تا کنيشته دی د انزایټي انزایټي نن سبا هو تاسو په دې انزایټي ټینشن ډیپریشن دا مونږ اور نو مونږ ته تقریبا یو شان دي اگزیکټلی خدا ایله جدا جدا دي بیماری جدا جدا دي انزایټی سټریس ته د وخت مناسبت سره نن سره ما شومان تم ته پوسو کې نه په ټینشن کې کنه بالکل او کاروباری سړی تم ټینشن دی کم سړی په روزګار دی هغه تم ټینشن دی کم چې په روزګار دی هغه تم ټینشن دی بالکل بالکل دا یو اعصابی تناو دی سټریس چې ستوي لشي اگزیکټلی
او سخو دا سیدی چې هغه مطلب وراثتی داغي په جسم کې یو بیماری وي جی سر خدا علاج د ټینشن انزایټی یا ډیپریشن چې دی جی سر تاسو ګورې دلی نن 20-25 سال مخکې یو انسان د دماغ غولې خړلې و سیم کوي هغه تخلاصي کینا هم دې سر سر بالکل وجوهات چې کم دي دو دي چې د دې د برین کم هارمونز دی سیروټونین دی ډوپامین دی هغه چې دی انبیلنس شي هغه انبیلنس کېدل څنګه راځي د ډیرو زیاتو نشو یا چرس او پیم پاوډر دا ټایپ خلک چې بالکل سر لایف سټایل چې کم صحیح نه په ټایم ود کېدل نه خوب کمی وي بالکل یا ډیر زیات بیزی شیډول وي د لایف هغه خپل جسم له انسان وخت نشي ورکولی کنه هر ټیم دا سوچونه را دي چې زه مړ کېږم مړ نه شم بالکل الله سخونه دم خوېږي یا داسې رش ته لاړ شي هغه فیس کولی نه شي مخ جمعات ته رش کې نه شي هغه کېدی کنه نو دا د انزایټي سیمټمز دي یعنی د خپل دغه نه زیاته خپګان کول اوري کول کنه نو دا د انزایټي سیمټم دي په ډیپریشن کې خو بیا مریض چې نو هغه د دنیا د ماپی هنه لګ ډډی ته شي سره اړه نه لګي کار ته اړه نه لګي ایون ته د خپل ویختو کټینګ ته یا خپل کپلو چینج کې دوه ټیم موډ نه کیږي نه دا د ډیپریشن سټیج دی بیا بیا په دې کې خلک خودکشي طرف ته سوچ کوي د کې بیا دوی هم مطلب دا د مریض په شوک نه خوري بلکې وایي چې ځان مړ کم کنه بالکل نو الحمدلله په هم پېتی کې د سې دوا نشته چې دا ټول عمر خړل نه واړي بالکل بس د یو لساتور زو سره هغه مریض چې کم دی نو بالکل سم شي نارمل شي خودی به دوی نه بندي درې میاشتې یا شپږ میاشتې به دا کورس کوي چې دا انګاروم ختم شي بالکل نو بس بیا سیټ شي خپل ژوندۍ تیری خل خپل ژوند لایف انجوای کوي بالکل سر دا خوب کې چې یره وینې دا هم دې سری ډیپریشن سری مونږ په خوب کې یره چې منده اودشي او یره پر راځي بالکل دا فوبیا چې کومه ده هر هغه یره د فوبیا کې بیا ډېر قسمونه دي څوک د رش نه یریږي څوک د وبو نه یریږي څوک د ور نه یریږي کنه په خوب کې یره راتل دا ټول لا سابي کمزورتي او د برین چې کوم هارمونز دي د هغه چې انبیلنس شي نو دا راځي لکه صحیح اوا صحیح سر ستاسو طرف ته خو کزه ډېر خبرې هم او کوم نو اغه نه اول به موږ دماغ او ځکه چې د می ضرورت وي او بیا زموږ د وړي وړي چې کومي نوري بيماريان په اغه باندې به هم نظر اچو بل دماغ لري دماغ ګرانو کتون کو دماغ لري اغه نه پستر از چرته زایما جی هر کلی یو زل بیا روغ صحت پروگرام کې درته وایم او سر زم چې پہلے تاسو دا کم کانټیکټ نمبر دې دا هم ضروری دی ځکه چې سر تاسو ورته ایڈریس او خیال زبو ورته کانټیکټ نمبر وایم ګران کتون کو چې سوک هم ډاکټر سیف سره ډاکټر طارق محمود سر سره کانټیکټ کول کوشش کوی نو پلیز دا نمبر دې د واتس اپ هم دې او د کال لپاره هم دې 0314-961-9460 دے دا واتس ایپ دے اور دا کال دا پارا ہم دا غبل نمبر دے دا ہم تا سنوٹ کئی جان سرے 0334-961-9460 کال په دوانو کې دي سر په دوانو باندې دوانو کې اچھا په دوانو باندې ورته کالم کولې شي او دا یو پلنې چې کوم یو دی دا واتس اپ والا دی نو چې کوم واتس اپ سر خپل تاسو د پیشنټ زیاتر وی چې هغه خپل تاسو ته ریپورت سند کوي نو هغه پر واتس اپ باندې تاسو ور سره کانټیکټ کولې شي سر که زرا شم تاسو طرف ته او د تاسو د هوم یو فیلډ کې زه وګورم نو کافی بیماریان مخپل کتلې دي چې هغه علاج ممکن دي بغیر سرجری باندې موږ دلته کې ډېر خاص بيماريانه په معاشره کې ګورو نو هغه جوائنٹ مسله د جوړونو مسله هغه ینګ یوت ته هم ده چې اوس زه ګورم چې کومه بيماريانه په 50 یا په 30 کالو کې راتلې نو هغه اوس له په 15 16 سال ماشومان کې هم دي سر د دې څه کازیز دي دا ولې کیږي هغه تا څه کیلشیم کمی ډېر خپل سوال لیدم مطلب تاسو دا دي چې کمې بيمارۍ به مخکې په 60-70 سال کې راتلې نو هغه اوس چې موږ 25-30 سال د کم خلک ورسي بالکل نو هغه تا غا سٹارټ شي کنه دا او دا سی وا چې یو ټایم کې د خلکو عمرونه 120 سالو کنه بالکل سر او بیا 80-90 او دا سی رورو په خطه باندې روان دي
مونږ اکثر زه مریضان ته وایم باباګان به مخکې مطلب دا دی په هر کلي کې او کور کې به وو اوس هغه مطلب دا دی 50 او 40 کې خلکو ته هارت اٹیک او دا مختلف قسمه مسایل راشي. وجه پکې زیاتې دا دی چې کم زموږ ریفاین فوډز دي ټول خلک په دې پوه دی خو د دې نه بغیر مطلب دا دی چې گزارم نه کیږي که پاره مې چرک دی که برګر دی که فیزا ده که پیپسی کول ډرنکس دي هم دې کې هغه نیوټریشنز هغه غذایي سیزونه نشته چې هغه زموږ د وجود کم ریکوایرمنټس دي هغه برابر کړي. نو چې کله منده ینګ وي نو دی که هر قسم خوراک کوي خو د ده هغه باډي هغه خپل ویټامینز مینیج ساتي خو چې کله مونږ د 40 نه اخوا کیږو بالکل بیا مونږ ته د ایکسټرا ویټامین ضرورت دی. جی جی. او فارن کنټریز کې دا یو دغه جوړ دی چې خلک خپل کور ته روجي چیری وړي دال څنګه وړي نو دغه شان ورسره د ویټامین او د سپلیمنټو ډبي هم وړي. جی سر. چونکې هغې هغه فاسټ فوډ استعمالوي. جی سر. نو هغې وایي چې دې نه مونږ ته هغه ویټامینز نه پوره کیږي نو هغه د هغې ویټامینس برابرېدو دپاره سپلیمنټ استعمالوي. صحیح شو سر. چونکې زموږ ملک خو دغه اویرنس شته نه د فاسټ فوډو شوق خو کوو خو نور ځان نه پوهیو که چیرې ډاکټر له څوک لاړم شي او یو ډاکټر ورته دوایانې د دردونو د تبې ورکي یو سیرپ پکې د طاقت ورکي د پاره د دې چې که د ده په دې وجود کې څه کمی راغلي یا د خوراک نه کړي یا د دې میډیسن سره اثراتي نو د هغې په بدله کې به ده ته ریکوري وشي. دا مریض وایي وی دغه مال د طاقت د وی راکړو زما تبه وا کنه بالکل. نو دل د سوک د طاقت چې کوم هغه میډیسن کانسپټ نشته نو دا ډیر لازمی دی خپل باډي چې څومره خلک مینیج ساتي د ایکسترا ویټامینز وغیرہ خلی بالکل. نو دا ډیر لازمی دی بلکل. او بیا په دې باندې په نیوټریشن سایډ باندې خلکو دا تقسیم کړی دی چې مطلب دا دی د 10 سال نه والی د ماشوم چې پیدا شي تر د 10 سال پورې د کم ویټامینز په کار دی د 10 نه تر 18 پورې دی ورسی بلکل. بیا د 18 نه د 40 پورې یو ځان له ډیوریشن دی کې ځان له ویټامینز هغه په کار دی بالکل. 40 نه اخوا چې کم بابا یا عمر ورسی پوخه اید پر ځان له ویټامینز بالکل. یو فیمیل پریگننٹ ته دا غید بار ځان له ویټامینز دی نو دې باندې د یو ښه ډاکټر سره چې تاسو دې مشوره کوي بالکل نو خپل د دې وجود مینیج ساتل کې دي. جی سر. سر کومګه دلته کې وګورئ د مشرانو هغه زیاتر دا دلته کې د جوائنټس کې هم مسئله نو هغه زیاتر د سرجری طرف ته لاړ شي نو هغه د هوم یو طرف ته سه علاج کتا سو ورته و زمنګ به هم به ته کې دا سه سالټس دي هوموپیتیک میډیسن دی چې هغه سالټس دا ریکور کوي چې هغه لګلنتی استعمال شي 3 منث 6 منث خدای او ډاکټر په مشوره باندې بالکل دا کور کوي هغه کم کمی چې دی هغه برابر کی په باډي کې چې کم کمی راغلي ډیفیشنسی کور کوي. صحیح. اور سر زموږ چې کم دغه د سپاینل ډیسپلیس شوی نو د هغه هم زیات مونږ دغه سرجری کوی ورته ارګونیستا طرف ته کوم ګورو هغه کې هم مونږ دغه لکه هر یو شی کوم ګورو ډاکټر سره مونږ مشوره کوو ډاکټر مونږ ته دغه سرجری طرف ته ریفر کوي خو هم یو کې دغه شانت کې علاج سمره ټایم کې د سپاینل کارډ سمګه چې ډیسپلیس شي وی ار کو نسا د سې نو هغه کې سمره ټایم ډیوریشن وی. صحیح. دا ایشوز دینن سبا دا صد وزن د زیاتې دو په وجه باندې ټیک شو یا دا سه سخت کار شي یا دا کمې فیمیل دو سلور ما شومان شي نو هغه اکثر دا L4 L5 یا S1 کې سه ډیسپلیسمنت راشي یا په وخه وشي بالکل هغه لاندې بلډ هغه سرکولیشن پراپر نه کیږي ار کو نسا شیاټک نرو چې کم د هغه درد هم شروع شي بالکل. نو سرجری نه ډېر خلک یریږم او سرجری لګ ریسکی هم وي بېشکه نو شته بالکل به هم پېتی کې هو د دې ډېر زیات لکه زویم چې زما زیات پیشنټ هم د دې خبرو دي چې وته ټریټمنټ وکړو او په 15-20 دن کې هغه بلډ سرکولیشن چې کم دی هغه پراپر سیټ شي او ټیکي په اسانه وې دور سرجری مطلب سر تاسو هم دغه ویل غواړي چې زموږ په هوم یو کې سرجری امپورټنټ نه ده. او دا سې ده بالکل. اور سر ټانسلز نه حواله سر زموږ یو پیشنټ تا بلکې خور ته زموږ اغه هم کال کړو اغه هم تداوی چې سر نه خدا ته پوس کوي چې زما د ټانسلز دی نو اغه ته زه سو کوم ځکه چې عمره سرجری طرف ته بیا ریفر کړم هغه یې یری ګم ډیره زیاته. ها ټانسلز سرجری چې ده نو سیلف میډیکیشن ز ډیر زیات نه خو خو ما خو یو دوی به ته زیاده کم بیا هم چې چاته د ټانسلز مسلې نو خو خدا د چې تاسو خوا کې کم غریبي او خو قابل او سمجدار هم په تک ډاکټر دا غي سره دی مشوره کوي بالکل خدا بلډونه 30 طاقت کې هر کور کې پروتین دې نقصان نشته
کم ماشوم چې یا د کور کې د یو غټ مری خوږیږي یا درد راځي نو د بلډونه د استعمال سره هغه کویک ریلیف ملاویدی شي باقی بیا خیر دی اوس لکه ماشوم مری خراب ده سینې خراب ده خوږیږي نو بلډونه د استعمال کی هغه شپه به خطر شي په سبا له بیا د یو ډاکټر سره مشوره وکړي او ته وخی نو دا یو خو میډیسن دی چې د کې کار کوي سر ډراپس سمره یو سکول دی دا 3 ټو 5 ډراپس په نیمه پیاله وبو کې باچی او کاغه وبله کې ګرمي نیم ګرم چې ستې دی شي ډیر به تر وي صحیح مطلب ریلیف ور تبیا زر ملاوي ډیر کې ریلیف ور کوي او دا د کې دا چلم شته زم په هوم پیتیک میډیسن کې چې دا بار بار ریپیټ کوي مش لګس مطلب دا یو خړل 15 منټ پس بیا اخره 15 منټ پس بیا اخره چې تا آرام راشي بیا سار ګرم ما خام کا او ګرځې ته لکه تکلیف زیات یو زر زر یو خره نو نقصان نه کوي ساید افیکټ خو دی نشته بالکل سر دسره سر تاسو د هربل طرف ته کوم ته لګ خپل په غیبانی ایکسپیرینس شیر کی چې دغه ریلیټډ ک تاسو ته سپیشنټ راشي د ټونسلز والا یا جوائنټس مسله ورتي نو هغه ته هم د هربل سایډ والا تاسو میډیکیشن ورکو د هربل ما سره چې کوم دی چونکی هربل کورس ما کړی دی او خو خو هم خدای غا کوم پروسیجرز لګون ته کی مشکل وي نو په هربل کې زه صرف د شوګر نسخه دغه استعمالوم او د سی یو نسخه موږ جوړه کړې ده د جړو بوټو نه هغه کې مطلب دا دی دا غریلو استعمال سیزونه دي خدای په خپل میکانیزم باندې تیار شوې ده نو د هغه سره زه خود دې خبرې چاته شوټي نشته چې لبلب دوباره کار شروع کړي خو کم اس کم چې کم منده په مخ کې زی روسته ورزه او خبر بیا یو میلی ګرام نه بیا دو چار په بره باندې زی کنه نو کم اس کم د دې سره هغه ریورس باندې راځي او دا هم بګه ډیر پیشنټ داسې شته چې وداوت خپل میډیسن اوس په لګزاره کوي او وخت تیریږي او د شوګر د وجې نه چې کم تکلیفات راځي مطلب ویکنس کمزورتیا دردونه نو هغه کم اس کم نه د شوګر بیمار ته ځان د شوګر بیمار نه ښکاری نو د هر بل ز په شوګر کې ډیر استعمال سر کاغه یم دغه دواې سر بیا دې سخواګه استعمال کی بیا هم ورته څه نقصان نشي کېدل بالکل خواګه خو سخواګه داسې دي لکه دا کم کاربونیټ ډرینکس شو یا کیک پیسټری میټای دا وګوره یو سم دم انسان لم نه دي خراب وي بالکل هم دسته بالکل خو کوس لکه مطلب دا مونږه ام یاد کوچ دا خوګ دی یا سیو یا کیلا نو نیچرل چې کوم سویټس دي نو بالکل خبر داډز لخوړی شي هیڅ مسله نشته صحیح سر دا بیا فائدہ مند او زموږ چې څومره پیشنټس کتون کی والا دي نو غیب امید لرم چې سر تاسو سره په پل چې بالکل بالکل د دې لب لبې ته ډیر خطا طاقت ورکړي بل شوګر مریض په درې ځای خراب شي کنه یو طرف ته خو به بیماری هم لو کی ٹھیک شو دویم طرف ته او ته ډاکټر وایي چې تب روټه مخرا خواګه مخرا چیمس کا پیمس کا سوچو وړي مخرا وړ مخرا بالکل لکه دی بس خوري د ژوندۍ په ست دیری دریم به د میډیسن سایډ افیکټ شو یو طرف ته بیمارې وخه بالکل سر دویم طرف ته چې کوم دی پریزونو وخه دریم طرف ته دوایانو نقصان مضر اثرات وخه نو د وخت نه د دې چې کوم هغه 50 60 سال ژوندۍ ونه هغه 25 30 تا اگر علاوه د بیماری او د دردونو سره ډکا او سمره سمره مرز بڑھتاه کی جو جو دوا کی والا خبره ده مطلب دا د ګولې خوړل کېده کېده په بره باندې خبره دا و چې لس کال او شل کال علاج شونه خ کېدل په کارو خبره لاړه په انسولین و لګیدا بالکل سر هم ده ٹھیک شولا د دې زدا خبره کوم چې په ډیرو خلک شدي د شوګر علاج نه کېدی شوګر ساتي وجود وړه غوندې بیماری شوګر رااله ګولې ولا خوړل کېده خېده د ورن ټو شو د نه چار شو د چار نه پنځ شو اخره کې انسولین درې لکه خلک چې وړو کې ګډورې راولي او ول غیا ورکی ورکی اخره کې ته غټ غټ جوړ شي دا شان یو غټ شو ګرته نه جوړ شي بالکل نو په هر بل کې ګوره لیکل دا ان دوا و زمونږ چې کوم دی په اسلام کې چې کوم دی دا خبره ده او په دې کل ونجې کې په دې میتی دانه کې دغه نمونه هم درته علامه په دې کل ونجې په دې میتی دانه او په دې زيتونو تیلو کې چې الله پاک کوم شفای خدنو دا نور پیسې نشته دي بالکل سر د ماخلو د مزوري دا اغه نه پس خبرې کنټینیو ساتو ګران کتون کو دلته دما کو اغه نه پس ترازو خو چرته کې زېما زکه چې دا صحت پروګرام هم ستاسو ته پاره
ګران کتونکو من یو ځل بیا هرکلی درته وایم او زه سر سره لګیا وم لږ ډسکس هم کول. نو زه راځم پهله سر دا کانټیکټ نمبر به ووایم ځکه چې دغه ډېر ضروري دی ګران کتونکو. دا نمبر زه دوباره درته ریپیټ کوم د دې دپاره که څوک هم ډاکټر صاحب کلینک ته ویزیټ کوي نو هغې نه پهله به تاسو ډاکټر صاحب سره کانټیکټ کوئ چې نمبر واخلئ. څنګه چې مونږ هر یو ډاکټر ته ځو نو نمبر اخلو نو دا هم ضروري دی 031-496-1940 دا واتس اپ ته اور دا بل چې دا هم درته خایم په دی باندې هم تاسو کال کولای شئ په واتس اپ باندې هم اور دا بل نمبر باندې هم 0334961940 دا دوه نمبر دی ډاکټر صاحب ډاکټر طارق محمود سر نو دای نه کله هم تاسو کلینیک ته وزیر کوي هغه نه پہله ورته کال کوي چې تاسو ځان ته نمبر واخلي نو بیا په ټایم باندې نرش وی وہی سب امنی نساس به نمبر راغلی بیا به ډاکټر صاحب ساس چیک اپ وکي. سر کومګ دی جوائنٹ مسلې ته وګورو یا سپاینل ډسپلیس ته وګورو نو دغه کې څه خوراک زموږ افیکټ کوي زموږ باډي یا نه یعنی چې کوم خوراک فائدہ ورکوي کنه بالکل ګوره چې کوم انسان تم دا کوم د جوائنٹ سپین یا دا ټایپ شروع شو نو ایکسترا وټامینز او نیوټریشنز د لپکار دي ٹھیک شه سر او زیات تر دا چې کوم پریگننسی یا ماشومان ته فیډینګ کیږي نو د سر پر باډي کې ډیر زیات وټامینز کمې راځي بالکل سر نو چې دې کې لګ مطلب دا د ایکسترا وټامین اغستی کیږي نو هغه کوم د باډي نه اگر کم کیلشیم چې ماشوم ته زینو هغه بیلنس کیږي هغه ډیر کمزورتیا نه لري کنه نو دې کې ډرای فروټس چې څومره دي ٹھیک شه دې استعمال غټ سورس چې دی د کیلشیم موږ سره چې کم دینو هغه ک سوچ په ملاویږي بالکل سر کملو شینو ډیر ښه سیس دی بالکل هغه سره چې کم دینو د اعصابي سیستم او د باډي چې څومره ضرورت دي نو دا پوره کوي کنه بالکل او نو دا یو ښه خوراک دی او اوایډ کول چې دي نو هغه کول ډرینکس دي څومره کول ډرینکس چې دي نو دا نقصان دي د جوائنټس پین او دردونو ته په دا ډیر نقصان دي سر سر سپایسي خوراک دي خو سم مسله نه کوي او نو سپایسي خوراک د دې د کوم مدافعتي نظام چې دي زموږ امیون سیستم وایټل فورس چې ته ویل شي نو په هغه باندې افیکټ کیږي لکه دا جسم ډایجسټو سیستم هم ډیسټرب کوي او سپایسي خوراک ډیر نه دی پکار سي سر راز مونږ لګ زم کتون کی چې دی اغه یو بل میسج کړي زمونږ د سوات نه خور میسج کړي دی اغه دا ویل دي چې د الرجي زما چې کوم سنیزینګ دی اغه کیږي نو اغه نه علاوه د خور چې اکف الرجي دا نو اغه څنګه طریقې سره دی ته پکار دی کوم میډیسن دی واخلي چې دا هوميو سره دی لک ریلاکس شي او بیا بالکل لایف ټایم د پاره ختم شي دا کوم الرجي چې راشي او چینکو نه راشي او دا ډیرو خلکو ته داسې وی چې د دې د کوم پوزه کې یا غوخه وشي یا دې کې زموږ په دې پوزه کې وړې وړې سنسرې لګي وي جی سر هغه سنسر چې کوم دی د یخ ګرم د خوشبو د بدبو سنس وړي او هغه زموږ برین ته وړي ولته کې ډیټا د نو چکیږي چې دا یخ ته د خوشبو د بدبو ده ٹھیک ده دا سنسر چې کله څه فرق راشي بالکل سر نو دې باندې چې کله خوشبو لګي بالکل تیزه خوشبو یا یخ یا مندکم په بلانکیټ کې ناشته یو دم را پاسې دو په پوز یخ هوا و لګی دا جی یا دا سی کم پرفیومز دي چې هغه بد لګیږي دا کم کمرو کې چې کارپټس دي کالینونه دي په دې کې ډېر ډست وي بالکل دې نه چې کم اکثر ډست راشي نو هغه دا سنسرز کې مسله پیدا کی بالکل نو بس هغه بیا دغه چې بس وای ډزی او کوي پرنج شروع شي مسلسل بالکل او سترګو نو بشورو شي او پرنجي وی بار بار کنه بالکل دا روټین لایف چې کمی هغه ډیر زیات ډیسټرب وي او هر ټایم ټیشو او دغه نیسی هغه سره بیا رو غله خراب شي د غلې خرابې دو سره سره رو ټیمپریچر شي بالکل او بیا سینه خراب شي او په اخر کې بیا انجکشن ته او مختلف قسمه میډیسن ته خبر اوزي جی سر بس دا روټین چلیږي دغه مریض هر ټایم د الرجي په چکر کې چې د دینه مراته اوس مره یا غلبه مې خراب شي بالکل نو په انټي الرجکس یا سچي مې دا غي سره وقتی طور خو هغه هر څه کنټرول شي خو خپل ټایم نه همدغه ټایم پوره شي نو هغه سره خو کور نه خوستا سنسې ختم کو تا ته فیلینګ نه کیږي دا بیماری جی سر نو په هومیوپاتیک کې د مونږه د دې صدا سه میډیسن زه یو دوه یادوم هم خپل کتون کو ته بالکل سر او خو پراپر ټریټمنټ چې کوم دی نو دا په ډایګنوز باندې کې دي شي صحیح سر لکه زمونږ یو میډیسن دی د کم چینکونو لپاره چې کم خلک پرنجي پی راځي جی سر نو سبډیلا په 30 طاقت کې یو داسې دوی د چې هغه تاسو راواله او کور کې ځان سره ساتي
چې کله هم دا پرجی راځي نو تاسو 3 ټو 5 ډراپس وګو کې چوي کوم پرنجو کې چې سترګو نه اوخ کې راځي سترګي ور سره سری کېږي وایي یوفریشیا یوفریزیا هم ته ویل شي یوفریشیا هم ته ویل شي په 30 طاقت کې تاسو ساتي په نیمه پیالې وګو کې 3 ټو 5 ډراپس اچوي او د سر ډیر خو آرام راځي خو زه بیا هم دا خبره کوم چې سیلف میډیکیشن خنوي بالکل د یو خو کنسلټنټ نه د یو خو ډاکټر نه مشوره پکاري او چې داغه مطابق د هومپیتیک دوايانې استعمال شي ځکه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث چې کله هم د دوايي اثرات د بیماری د مطابق شنو د الله په حکم باندې شفا وشي بل ځکه یو حدیث فرمایي چې الله پاک هر کار له ترتیب جوړ کړي بالکل به هر دوايي کې خپل یو شفای خدا هغه ترتیب باندې چې کیږي نو هغه کار کوي نه نو پر سیلف میډیکیشن کې چې اکثر موږ په توکل باندې دوايي استعمال کو هغه نقصان مو کی او بیا موږ یې د دوايي نه کار نه کوي هغه غټ وجه دی چې هغه د هغه ټو د پوینټ نه یې چې کوم بیماری مطابق سر د کف والا چې د چای الرجی نو هغه ته کوم میډیکیشن پکار دی هومیو کې په هومیو کې میډیکیشن خوشته دی ګوره زمونږ بیا دا کار یې کنه لکه اوس د ټوخي د پاره چې کوم دی نو زمونږ د ټوخي په نوم د وای نه لکه اوس یو ټوخي سره سا بندي کی دا جدا د وای دا یو ټوخي سره اوم ټینګ کی دا ځان له د وای دا اوم ټینګ هغه چې کوم علامات دي دا شانت کې کوم ټوخي کی چې سا بندي او ور سره پوزه بندي نو دا هغه الګ الګ دي نو دا مونږ چې کله هم پېټیک ډاکټر د خپل پیشنټ سټڈی کی چې د کوم سیمټمز دي داغه مطابق کی نو زه خو چون کېډم به د ټوخي مریض ما او بیا خشب بیا هم پېټیک تر راغلی ما نو الحمدللہ پدې کې د ټوخي مریضان زمونږ ډېر راضي او الله پاک خکې الحمدللہ الحمدللہ سر مونږه کدل ته کې وګور زمونږ د نن سبا د ګردې هم مسلی او ماغه چې او بیا خو مونږه کم یوز کوی یا د اوبو نه علاوه هم مونږه د خوراک کوچ هغه زمونږ ګردې افیکټ کی یا پکې کاڼي وي نو هغه هم مونږه زیاتر عمده سرجران طرف ته ځو د ګردې کاڼي چې کم نو سر هم یو کې د سې دوايا نشتا یا د سې کې سې علاج ته چې دا بغیر سرجری نه دا کاڼي ختم شي یا کاڼي ختم شي بالکل دا سوي دا مونږه اورو دا روټین کې زمو په خیال په پاکستان کې دا بیماری به کمی به نسبت د سعودي ته چې کم خلک زمونږ د دې ځین لاړ شي موږ ډېر کالز راځي چې زمونږ ګرده کې 4 میم او 6 میم او 7 میم کاڼي شوی دی ډاکټر راته چې اپریشن مکه نو کده ګرده کاڼي کده تریخي کاڼي وی کنه په انسان کې کاڼي نه کم ځین راغی کنه کاڼي خود نه خوړلې خو بلډ د کلاټ شوی دی د ګرده خپل یو فلټر دی هغه بلډ دغه کوي صفا وینه واپس جسم لور کوي یورین تی نه مسانی تلی بالکل پتہ کہ چې کوم دا فلټریشن د دې کې نو د کې لګونتا ان بیلانسینګ وشي بالکل ان بیلانس وي پاره کې هغه کیلشیم اکزیلیټ او دا چې کوم سیزونه دي دا پکې ون خلی جی سر سالټس نو دا هغه نه یو سٹون جوړ شي نو تقریبا په هم په دې کې دا هفته 10 دن بزویم چې داسې دواین استعمال شي جی سر نو خدا دا چې د خې ګردې ځان له دواین دي د ګس ګردې ځان له دواین زوم په هم په دې نو چې هغه استعمال شي نو اب ته 10 دن نه زیات ټایم نه اخلي او بالکل بيد او سرجري چې کم دی هغه وتیش سر که هر یو ام ام کاڼي وکړ 8 وی 9 وی سمره او ډیفرنٹ بعضی پیشنټ ګور وجوهات دی بعضی پیشنټ لایف سټایل زمونږ داسې وی چې هغه د وبو لکه خاص کردا کمې رواني ورزي چې دي کنه بلکې خلک وبو کم اس کی هم داسې وبو سوګنس کی بالکل او د هغه بوجه چې کم نه ګردې هغه پیغری هغه لږ سخت شي آسانی سره نوزي که چیرې د اوبو پراپر استعمال ور سره کیږي نو بالکل کیږي سایز باندې ډیفینډا که چیرې دا د 10 مم نه کمی خو بیا 10 دن کې دن نه دن کی او که دین سایز سی وای بیا د ګردې فال لی سلاندې سدا سمز د صبره ده ډیفینډ په الټرا ساوند پر رپورت باندې دا کم چې لاندې سدا دا لږ مشکل دا کم چې بری نو دا لږ په اسانه کیږي دا غي هیس پیشنټ هیستری باندې ډیفینډ سر خوراک نه علاوه کومګه د کی ګورو په خوراک باندې زمګ د افیکټ کی کنه مطلب خوراک د سیمګه خستي وی چاغې په وجه دا کاڼي کنه صرف او بو په وجه زمګ باډي کیږي او د خوراک چې دی زما خپل دا ایکسپیرینس دی سټڈی مم بدیشتا چې د انسان لایف سټایل چې کوم دی کنه د نیچر مطابق هی ٹھیک شو نو چې کوم نیچر سیزون دی د سم خوریس کی نو د وجود یې ابزر کای نه کولیسټرول سیوا کی نه په ګرده کې کاڼ کی خو چې کلم موږ د قدرت د قانون خلاف مطلب زمونږ د خوب یو ټایم دی
هغه قدرت را لېږلې چې د مثال اته نهه بجې یا لس بجې اوده شه چار یا پنجو پورې خوب دی. بالکل په دغه کې چېمونږ تین چار ګنټې یا پنج ګنټې خوب وکړو نو هغه که تمام ورځ څوک دی نو د هغې نه د هغې هغه ریلکسیشن زیات وي که نه. دغه شان دګې چې کله زمونږ د خوراک ټایم دی د خوراک ټایم مطلب د شپې د اتو نه یا د اوو نه اخوا مونږ له خوراک نه دی په کار په دې کې بیا جګر فنکشن نه ادا کوي نو که چېرې زمونږ د لایف سټایل د قدرت د نیچر مطابق وي نو هیڅ مسله نه جوړیږي. دلته ګرانو کتونکو دماغ لو او سر ته هم د دمې ضرورت دی ځکه چې سر ډېرې خبرې کوي سر تاسو اوبه واخلئ او موږ به دماغ اخلو دمه کوو هغې نه پسته راځو چېرته ځیمه. هر کله ستړي مشه یو ځل بیا روغ صحت پروګرام کې زه درته وایم او سر چې دومره ښکلې ښکلې خبرې وکړي واقعي هر یو ډاکټر چې وي که نه خپل فیلډ کې مهارت حاصل کړی وي او ډاکټر طارق محمود سر چې ناغې هو هومیوپیتک کې 25 سال ایکسپیرینس دی ماشاءالله نو سر طرف ته دوباره زه راځم هغه ډېرې خبرې زه نه کول غواړم سر ته به وایي چې سر پلیز تاسو موږ سره لږ دا هم ډسکس کوي چې زموږ څومره کتونکي دي اکثر هغوی وي چې د هغې دومره افورډ کولی نه شي نه فیس افورډ کولی شي نه هغه میډیکیشن فی چې څومره نو ستاسو که دا فری میډیکیشن کوئ ورته یا پیشنټ فری چیک اپ کوئ نو دا یو خاص ورځ وي که نه ویکلی بیس باندې؟ ښه جی ښه بلکل دا خو داسې کاري مخکې به مونږ یو ورځ وه خو اوس یو ورځ نه اوس روزه نه زه خپلو کتونکو ته دا خبرې کوم چې مونږ الحمدلله بس 25 سال پریکټس وشو تجربه پکې راغله خدای پاک پکې ډېر څه پوهه راکړه زمونږ اوس دا کوشش دی چې زمونږ نه نو خلکو ته فایده ډېره ملو شي که نه مونږ د خپل انکم زمونږ چې د کلینک پیشنټ راځي د هغې نه څه پرسنټیج مونږ لرکو او هغه مونږ یو خپل جدا اکاونټ دی زمونږ د پور پیشنټ لپاره کوم خلک چې خپل فیس نشي پورت کولی او کوم خلک چې خپلې دوایانې نشي پورت کولی نو هغه چې دي نو مونږ سره هغه پیسې راځي په ډیلی بیس باندې او بیا چې څومره غریب خلک دی خپل علاج نشي کولی نو هغې ته مونږ وداؤټ فیس څه میډیسن فری ورکو او څه ورته لیکو هغه ځان لا اخلي. سر څه کیمپینګ تاسو داسې هم کوئ چې مطلب منت کې یا یو منت ورته مخصوص کړی تاسو زمونږ خو په کلینک کې ډیلی دومره کیمپینګ وي 60-70 مریضانې چې مطلب سم هلی نو بس بل چرته خو مونږ داړو موقع نه میلاویږي. صحیح سر زه به راځم انفرټیلیټي باندې ځکه چې هغه هم زمونږ نن سبا چې څومره هم کتلی دي ینګ یوت هغوی کې زیاتره هم دغه مسله انفرټیلیټي بیخي هغوی د هر څه نه زړه مات شي زه یم چې دغه خو ټول نه خاص بیماری چې ده همدغه ده نو سر دې کې څه که علاج دغه وي څومره ټایم دا بیا هم هغه خبرې له راځو چې کوم ان نیچرل فوډز دي یا کوم کیمیکلز والا خوراکونه دي دا کوم کاربیټ او میوې دي دا زموږ په وجود کې څه نه سو افیکټ پاتې کوي او په دې کې هغه غذایي کوم ویټامینس چې دي لکه اوس یو بوټی یو میوه په کاربیټو پخ شوې ده نو په هغې کې هغه شان میچر ویټامینز نه دي کومه چې په بوټي کې پخېږي نو سیم دغه شان ډېر خوراکونه زمونږ داسې زمونږ وجود ته ځي نو هغه زمونږ د وجود چې کوم ریکوایرمنټ دی نه برابرې نو لازم خبر ده هغه په سپم کاونټینګ باندې څه نه سو اثر پرې باسي نو دا نن سبا تقریبا ډېر دي چې سپم کاونټینګ د چا خو ایزوسپرمیا هم پکې وي خو د چا کاونټینګ دوه میاشتې شپږ میاشتې یا کال چې د واده وشي بیا ټیسټونه وکړي په هغې کې چې کوم دی نو 20% 10% داسې اکټیو وي نو کم خلک چې ایزوسپرمیا والا دي د هغې خبره ته بات کې کومه او دا کم چې دا 10% 20 یا دا کم اکټیو دي دا ډېر زیات په لږه دوایې باندې لکه سو یو 20-25 دن میډیسن سره دا واپس خپل ځای ته رسي. بالکل بالکل کم خلک چې ایزوسپرمیا والا دي او هغوی ته ویلي چې ستاسو علاج نشته بالکل دې کې بیا درې څلور قسمه وجه ده جی جی مطلب څه د برین د طرف نه ده
سده انسان د برین نه یو هورمونز ریلیز کیږي دا غي نه دا یا ویریپوسل یا چې کوم زخمی دا غي په وجبان نه دا غي سپمز ډیټ کیږي نو چې دا غي وج معلومه کوم په ای باندې لک ورځي لګی دی شي او بالکل لا غي علاج هم کیږي شي چې کوم لو سپمز کو چې دا دا غي ډیر په اسانه سره کی مطلب لک ټایم واخلي او ریکور شي الحمدلله سر بواسیر چې دا اغه هم سه هم یو کې لک ډېری بيماریا ځکه یو یو هم ډیسکس کوم نو اغه کې ټایم ډېر لګي خو زه جنرال هم د ځکه تاسو کول غواړم سر چې سم میسجز زم د ویورز چې راغلي اغه ته هم خپل انسر ملاو شي چې کوم میډیسن یوز کول یا کلینیک ته ویزیت کول د بواسیر حواله سر کومو ګورو سر بواسیر قسمونه هم دي لیکن په اغه کې زیاتر قسمونو کې موږ ګورو هم یو قسم پکې زیاتر یو پیشنٹ کی وی نو دا هغه سه علاج ته یعنی شته او کشته نو ټایم سمره خلی او دا غي کاز سی په کم ریزنز باندې کیږي صحیح صحیح دا هیمرایډ سی کم دی معاشره کې ول خلق دوه نمونه ورکي یو له بادي ورکي یو له خونی ورکي هم د سده سر او خو بادي خو بس یو ګیس ته یو ګیس ټربل تکلیف وی انسان ایزی نه فیل کوي او زیات تر د ناشته نه د سپایسی خوراکونو نه او بیا موږ د لایف شیډول چې ګډ وډی دا غي نه کیږي د نشو نه یا د سینم کې دي شي ډیر زموږ چې کوم خويند دي ته د پریګننسي دوران کې دا ټایپ کې سن ډیر راځي نو هغه نه بعد هغه بیا تکلیف خکېږي نه خو کانستټیوشن یعنی کبس چې ستوې لې چې مې د سختې نو دا هغه د مین ریزن دی نو پدې کې چې کوم لومبه سټیج خوره دي دا چې مې د سختې درد وی تکلیف وی بیا په دک زې دوران کې دي ته زخم جوړ شي چې زخم جوړ شي په ان اس کې نو غي کې بلډ راځي خوني مت بیا دا خوني شو بالکل او د اجت نه پس بیا غي کې جلن درد تکلیف او ډیر لکه بیچینی چې ستوې دي نو درې ورځې کې د نه نه دا وی نه مینه باندې په هم پېت کې لاس درې یا دوه ورځې کې چې د هم پېت کې دوا نه اخري نو دوه درې ورځې کې بند شو بیا د دې چې کوم دا کانستټیوشن دی یا کوم انفیکشن دی نو د دې لګونته یو میاش دوه علاج کول غواړي چې خود دې کې بیا ناکامي د خلکو دای چې کله دوه درې ورځې دوی وخوري او مریض خشي وي زه خشم بالکل نو سوره دې پس هغه تکلیف بیا را دوباره کیږي نو دې خپل ټریټمنټ پوره کوي نه صحیح مطلب دا چې ټریټمنټ دې کې پوره کول ضروری چې هر یو بيماري وي هغه د پاره کم ټایم ډیوریشن دې هغه کمپلیټ کول پکارې پني مې کې نه دی پرې سر زمونږ دلته کې یو بل هم پیشنټ هغه دا میسج کړی دې مونږ ته چې زما د کم شوګر دی او شوګر سره هارت مسله هم دا ورته نو د هغه یو ځل سرجری هم شوې دا خو بیا هم هغه وایي چې زه اوسم کچر ته کې واک کوم نه زیات واک نشم کولای نو د دې سه علاج سر کس میډیکیشن هغه سي وقتی تور باندې کا ورته آرام ملاو شي دې ته خو زما مشوره دا ده چې دې کم زینم د هارت ډاکټر نه دی علاج کوي نو کوشش دا دی چې هغه دې بندي نه ادي جاری وساتي ٹھیک شو غریب مطلب هغه ډاکټر صاحب سر د خپل یو ریکارډ وی یو ترتیب وی کنه زکه دې ځنه یو دوی یا دوه منو خبر نه دې دې هغه خپل میډیسن کنټینیو جی جی ٹھیک شو سر سر پلیز تاسو کا میډیسن ورته سخې د سې کنه کلینیک ته ویزیت د دې هم مست دی د هارت ټونیک چې کوم دې د من کریټیګس یو دوی دا مدر ټینچر کریټیګس اگر کریټیګس چې په بو کې 15 نه 20 قطرې به سار گرمو ما هم په نار باندې په تړمو بو کې سکي دا د یو زړه ټانیک هم دی او دا کوم د زړه پلپټیشن یا کوم غبراهټ یا تنګی چې د نو دا ختمي سر شوګر سره دی هم دا د شوګر ګور شوګر د ام الامراض ویل شي کنه دا شوګر یو غټه بلا ده او دا جوړون دردونه د معدې سخواله او د وړې وړې هدا د بلا بچي دی وړې وړې صحیح صحیح ٹھیک ده بالکل سر واه نو دغه دغه نه کیږي ډېر مسلې خو احتیاط کول پکار دی احتیاط ضروری دی زموږ د پاره خو غي نه علاوه موږ سم نه شو کوله سر نارمل روټین کې کوم د ماشوم چیسټ انفیکشن وګورو یا سیزیرین بیبیز چې کوم یو وی دا هغوی هم عمدغه مسله وی چې یو ځل چیسټ خراب شي بیا ټیکيږي نه د هغه هم یو کې سمره ټریټمنټ پکار دی سمره ټایم پورې او آیا هغه پیرنټس دې هغه ته هم سره ټریټمنټ پکار دی کنه او د ماشومانو د چیسټ د پاره وختي ما یو میډیسن یاد کړ بلډونه 30 بالکل او
چې دا تقریبا زیات تر چیسټ انفیکشن کې کار کوي چې کم ماشوم په ټوخي کې اوم ټینګ کوي کیور تر راځي بالکل هغه کې زموږ یو میډیسن دی اپیکاک ورته وایي اپیکاک اپیکاک 30 نو هغه چې ماشوم دی یو دوه درې ټیم ور کې بالکل ستم ضرورت نه راځي آسانی سره کوي صحیح صحیح خو خوراک چې دی هغه باندې دومره سه افیکټ کیږي نه خوراک باندې افیکټ کیږي نه صحیح بس صرف هغه وی چې لګ بهر والا خوراک ماشومان ته پر اسکول پکا او نو دا د چې دا کم ماشومان چې زمونږ دا خو په دې باندې زمونږ ډاکټرانو صاحبانو سمره چې راځي خبرې کوي چې دا کم بازاري چپسونه میلاویږي د دوکانونو کې کنه یو خو بز کمپنیانو نوم نه لم وسو کمپنیانه ودا سی چې به معیاري وي سړی په ټرست کوي شي چې او دا خدي بالکل اومده سي دي ٹھیک شو بالکل دا غي ایڈورټایزمنت کول نه غواړو خو دا سي دي چې هغه په خلکو په کورونو کې مطلب هغه چپس جوړي او هغه پیک کوي دغه نو دا غي هایجینکس خبري هغه نه دی اس کول پکا سر سٹمک حوالے سر کوم گلک خبر د مېدی مسلې د اغي س سائیڈ افیکٹ کیږي اور دا غي مېدی کې چیز مونږ څنګه جل ان سٹار شي مونږ ته وایي چیز مونږ مېدی مسله دا اغي نه علاوه د دې څنګه مونږ ته پته چلی چې مونږ د مېدی مریضان جوړ شو خجیدا مېده چې دا نو دا کم کټ کیږي نه نه سر تاسو بس خیر شارټ خبر پدې کې پدې 2 منټه سر خجی دا مېدی چې کم دا د مېدی جلن برننګ خو زیات خلک دامي چې د مېدی سره په دماغ او بوجو می غوسه مورزي او غچل چړه پنوم پکې بالکل سر نو په هم پته کې د دې لري خې علاج تا او الحمدلله بیا خبر ده چې ډیفند په علامات باندې بالکل سر ګیس مریض دی دا خېټ پړسیږي هغه یو شند وې ده بالکل سر سری بوجو غوسه ول ورزي دا غبل شند وې ده بالکل او یو مریض چې کم دی نو وم ټینګ ټایپ راځي دا غي الګ ده وې ده صحیح سر ډیر مننه ستاسو ان شاء الله دوباره تاسو ته بل نه درکو او زموږ چې سمر کتون کې دی اغه هم ډیر خوشاله شو زګه دا غي ریکوست یو اومده چې ډاکټر طارق محمود سر ته بلنه ورکې نمونه کا خو غي راو تر نو سر بیا و هم تاسو ته ډیره مننه ستاسو یو جهان مننه ګران کتون کو ستاسو هم ډیره مننه او امید لرم چې دا پروګرام به خوښ شي ان شاء الله ډاکټر سره به دوباره راځي دوباره باغې ته بلنه ورکو تر غي پوره راکې ماته اجازه او زما پوره ای وی ټی خیبر ټیم په خپل دواګانو کې یاد ساتي وی الله پامان